پر گور فرسٹ آف آل گور دا بیلنس زمنگا تسترگی پٹکا سپیما خپل ٹچکا گورا بیا ٹچکا گورا اس کولا کو گورا کرم دا فرسٹ اٹمپٹ سنگ چلو کو ٹرائنگ یہ وکو میس شوا چھا ہوتا ہوئی ہے چھا میس شوا بیر تے گوتر ڈاریک کراوڑا بیر تے کی خودا کنا فرسٹ اٹمپٹ میس شو کنا دا تا سنگ پتا ولگی رسترگی خوی پٹی وی چھا ہوتا ہوئی سر بیل مرتا ویل چھے پوزیشن دے میس کو دلتا چھے ٹچ کو شونو ستا سنسری ایریا تلالا چھے دے سائیڈ ٹچ کو ستا سا سر بیل مرتا ویل چھے ڈاریک پرتا بیر تو کنی واس بالکان خلی چنگی چنگی کئی سنگ چھتا چنگی چنگی کلی چھے میس دشوالا بل منگا چھے کلا سر بیل مرتا چھے منگو سترگی پٹکا ودری گا یاد ساتا ہی کلا چھے سترگی پٹک لے لے ڈاریک بطل وی گے ڈائریکٹ بچ سکے گی کہ ستا سیریبیلم نارمل نو ڈائریکٹ نو منگ پیشنٹ تو سترگ پٹکا سترگ چاغ پٹکی منگ ور تلاس نیو لئی بیا منگو کولاو کا بیا پیغمبر علیہ السلام مو چھ پمانز کی سترگ پٹول حرام دی یو ریزن می بدائی چھ کل ستا سیریبیلم مسئلہ یو سترگ پٹکی ڈائریکٹ تفال کی گی نو سیریبیلم چرچا خرابی نو اگہ ڈائریکٹ لوی گی پیشنٹ چھ کل منگلا سپائنل وارڈ تراشی نو اگہ تمنگو سترگ پٹکا سترگ بیا تمنگو دا چلو کا دا چلو کا دا ٹچ کا کل چھ سر بیل می مسکی گبا مسکی گبا مسکی گبا بیا ور تم قلم روالا قلم دا ول ور کو دا نردن ب مسکی گی کل ب مس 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 نستا دا کوارڈینیشن چھ کما دے دا باڈی ستا دا کم بیلنس چھ دا باڈی دے دا وستا سی د تو اس زوم چھ ہو دا روالا سی دا اس گورا د تو زوم چھ ہو دا روالا وس دا والا د دې لپاره بدد ټون په مسلس کې بدل ټون پیدا کیږي د دې لپاره به کم پاور لري د دې لپاره به لیس پاور لري د دې لپاره به بدل پوزیشن د لاس لري که زه ورته وایم ګیلاس روانه دا غیر لپاره به بر پوزیشن که زه ورته وایم چې ستن روانه دا غیر لپاره به بدل پوزیشن که زه ورته وایم چې ته لیکل وکړه په دې باندې نور د دې لپاره به بدل دا بیلنس برابرای که زه ورته وایم چې ته سمال سمال لیکل وکړه به بدل بدلی که زه ورته وایم چې غاټ غاټ ولیکا دا فار ایگزامپل که زه وایم چې په بورډ باندې ولیکا نور د په دې مسلس کې دا بیلنس دا ټون دا په یو طریقه باندې راکې که زه وایم په کاپی باندې ولیکا نو بیا به بدلی دا ټول کوارډینیشن او دا بیلنس زموږ سره څوک برابرای کنه دا زموږ سره بیلم برابرای یاد ساتئ چې که یو سړی ګډوډ روانو هغه رسې کنه خپل